ازادي د ژوند د پیغلې غاڼه بویا ازادي د سل رنګه خیست چینه ده ازادي د وړانګو دنګه مناره ده ورنسکوره هر ګل ګل زمانه ده ازادي د کیف له بریزه پیمانه ده لکه مور لکه جانان خواږه خواږه ده. د غرغښت تلویزیون درنو لیدونکو سلام، د خپلواکۍ یو سلو لومړی کلیزه مو مبارک. د غزي امان الله خان فاتحانه جبر د وخت د ښکېلاک پر وړاندې د هغې معاصر افغانستان بنسټ و چې په یو سلو یوه کلیزه کې د هغو کارنامو یادونه کیږي چې هر ملتپال او هیوادپال پرې ویاړي او د غزي له ویاړنو څخه په کلکه ننګه او په ملي احساساتو یې لمانځي. د غزي امان الله خان د مډرن افغانستان بنسټ ایښودونکی، د وخت د جابر قدرت پر وړاندې سپر شخص، د ټولنیز سیاسي اقتصادي انقلاب راوستونکی، د هغو کارنامو د یادښتونو مرحلې لري چې د هر افغان لپاره د هیوادپالنې الګو جوړوي او له وطن خاورې سره د کلکې مینې څرګندویانه کوي. د غزي امان الله خان د ټولنیز ژوند پر برخورد، سیاسي لیدلوري، اقتصادي ظرفیت، د پوهې او علم د سترو دستورونو د بیانګرۍ لپاره نیم ساعت له غرغښت تلویزیون څخه له تاسو سره یو او د خوست د پوهنې ریاست له رئیس ښاغلي نصیر احمد روښان سره پرې غږیږو. زه محمد ارغوان یم. تاسو قدرمن لیدونکي د غزي امان الله خان په اړه یادې موضوع ته رابولو. رئیس صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم او د خپلواکۍ د یو سلو لومړۍ کلیزه مبارکي هم درته وایم. تاسو مبارک وي. رئیس صاحب، کلم چې د خپلواکۍ څخه بحث کیږي نو د غزي امان نوم خو په سر کې ورسره د یاداښت وړ دی. تاسو د غزي امان الله خان د ماشومتوب په هکله څومره معلومات لرئ؟ مهرباني لیدونکو سره یې شریک کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. په پیل کې د غرغښت تلویزیون مشرتابه اوریدونکو او ټولو لیدونکو ته د افغانستان د خپلواکۍ د یو سل یوې کلیزې مبارکي وړاندې کوم. خدای تعالی دې وکړي چې له دې وروسته په افغانستان کې تلپاتې سوله حاکمه شي او د افغانستان خلک د سولې او د امن په فضا کې دغه خوندور او بختور جشن په ګډه سره ولمانځي. بدون شک چې د امیر عبدالرحمن خان په کورنۍ کې په ټوله کې غازی امان الله خان یو د هغو ځلاندو ستورو څخه و چې د وخت د استبداد په وړاندې نه یوازې په ځوانۍ کې او یا د عمر په پخوالي کې بلکې په ماشومتوب کې هم کرکه درلوده او د هغوی په وړاندې د مبارزې چل او هنر زده و. هغه په دې چې دی لا ماشوم و چې د مشروطیت غوښتنې غورځنګ د ټولو اعضاو سره یې منظمې اړیکې پاللې او د هغوی له درسونو لوستونو د هغوی له ناستو ولاړو څخه به یې معلومات اخیستل، درس به یې زده کاوه او غوښتل یې چې له دې لارې بالاخره یو ورځې د خدمت مزدور وګرځي. دی تنکی ځوان و چې د مشروطیت د غوښتنې غوښتونکو غورځنګ له مخکښو اعضاو سره یې په ارګ دننه ناستې کولې او له هغوی څخه به ورځ تر بلې متاثره کېده. دا په هغه وختونو کې چې دی لا ځوان و، د اخبارونو سره، د مجلو سره، د مشروطه غوښتونکو د غورځنګ د اعضاو سره پټې مالی مرستې کولې. هغه اخبارونه چې د امیر حبیب الله خان په وخت کې د هند نه د هغې د بندېدو دستور راغی، د هڅه وکوله چې د هغې مخه ونیسي. یو له هغوی نه سراج الاحبار و. سراج الاحبار چې په کومه مطبعه کې چاپ کېده هغه په د افغانانو کې وه، ورته ویل شوي وو چې له دغه ځایه د دغې اخبار د چاپ ټول وسایل بار کړي. او دی دا مهال 15 کلن ځوان و چې دا په خپله په ماشومانو کې حسابېږي. د په پټه مالي امکانات برابر کړل سو له دغه ځایه د سراج الاخبار ماشینداري و بل محفوظ ځای ته انتقال شي، ولېږدول شي. دا په خپله د دې څرګندونه کوي هر هغه څوک چې په هغه وخت کې د سراج الاخبار ملاتړ کاوه، د هغې مطالبو ته یې په مختلفو شکلو سره انعکاس ورکاوه. دا د یوه مترقي فکر، دا په هغه وخت کې د افغانستان د خپلواکۍ
د افغانستان د اقتصادي انکشاف سره د مینې پرته بله معنا نه لري. دا په دې چې په هغه وخت کې ټوله هڅه دا وه چې برطانوي هند هغه انکشافات په افغانستان کې نه منل چې له مخې ولسي شعور وده کوله او خلکو ته یې د استقلال په رابطه باندې روحیه ورکوله. او سراج الاحبار هم دا کار کاوه، ځکه سراج الاحبار نه یوازې په افغانستان کې بلکې دا په سیمه کې تر ترکی تر عراق او تر هندوستان رسیده. ما په یو کتاب کې لوستلي وو چې کله به چې سراج الاحبار چاپ کېده په پېښور کې، چې په هغه وخت کې به د برطانوي هند ولکوه ورباندې خلق په قطارونو ولاړ وو او اخیستو به، او کله کله به چې دا مطالعه کېدم پاڼې پاڼې کېده به، او یوه پاڼه به چې یو کس مطالعه کړه هغه به بیا بل مطالعه کوله، دا پاتې برخه به بل چا. په داسې شرایطو کې غازی امان الله خان وکولای شول چې هم سراج الاحبار سپورټ کړي، هم د ماشومتوب دا د هغه د ځوانۍ دوره وه چې په لومړیو کې دی نوی آرام آرام د سیاسي فعالیتونو په طرف نه تمایل زیاتېده، او هڅه یې کوله چې په دغه برخه کې ډېر مؤثر تمام شي. سره د دې چې په شاهي کورنۍ کې په ماشومتوب کې د ده سره خراب یا نه ده شوي، هغه په دې معنی چې په خپله د امیر حبیب الله خان د ده د مور سره ډېرې دوستانه اړیکې نه درلودې، او دا دوستانه اړیکې بالاخره باعث د دې شوې چې د ده ژوند هم متاثره شي. ځکه په یوه روایت کې چې امیر حبیب الله خان خپله دا ماندینه پغمان ته وایستله، او د ده پیدایش هم په هماغه ساحه کې وشو. په دې حساب سره کوشش دا و چې له دربار لرې وساتي، ولې چون بیا هم د وخت په تېرېدو سره بیرته د په دربار کې حضور پیدا کړ، او وایې کولای شول چې د ځوانۍ په دوران کې په کور دننه د مترقي فکر دپاره دی وروزل شي، تربیه شي، او بالاخره بیا د همدغه مشروعیت غوښتونکي غورځنګ د ټولو اعضاو او په ځانګړې توګه بیا د علامه محمود طرزي لخوا داسې روزنه ورکړل شي چې دی د پلار له وفات وروسته د همغه فکر د پیاده کولو لپاره ناره پورته کړي. بله رئیس صاحب، تاسو خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې د په ماشومتوب کې یا د ځوانۍ دور ته کله چې د سیاسي فهم ترلاسه کړه، لیدلوری ترلاسه کړه، د مشروطیت غورځنګ غړو سره ناستې پاستې شروع کړلې. دوستانو ته به یو دا ټکی مبهم وي چې د مشروطیت غورځنګ غړي په څه معنا، د مشروطیت غورځنګ څنګه رامنځته شو، موخې څه وې؟ ها، موږ په افغانستان کې د مشروطیت غوښتونکو غورځنګ چې هغه په افغانستان کې د مترقي فکر لومړني بنیادونه وو چې د یوه پرمختللي او هوسا افغانستان، او یا په ټوله کې د یوه قانونمند افغانستان دپاره یې مبارزه کوله. دا دوه ګروپۍ وو. لومړنی ګروپ یې دا د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې فعال وو، او دوهم ګروپ یې د بیا د امیر حبیب الله خان په وخت کې په فعالیت پیل وکړ. بدبختانه په دواړو حالتونو کې د وخت شاهي نظامونو د دغې غورځنګ مخکښ غړي د توپ د خوراک د توپ خوراک کړل، او په ډېر بېرحمانه ډول سره ووژل شول. د مشروطیت غوښتونکي د غورځنګ اعضاو په 1919 کلونو کې، او په 1919 کلونو کې چې بیا امیر حبیب الله خان واک ته رسیږي، دوی قرار قرار خپل فعالیت شروع کړ. د دوی مبارزه دا وه چې دوی د برطانوي هند نه خپله خپلواکي واخلي، د یوه قانونمند افغانستان دپاره مبارزه وکړي، د مطبوعاتو ازادي، ښوونه او روزنه، د مدني ټولنې ایجاد، او په ټوله کې د هوسا افغانستان دپاره کار وکوي. د دې هدف لپاره دوی اخبارونه درلودل، په شاهي نظام باندې نیوکې کولې، منظمې غونډې درلودې. دوی د دې طرفدار وو چې افغانستان د هم په نړۍ کې د وه استقلالیت څخه برخمن اوسیږي. د دې لپاره یې مبارزه وه. خو د دوی په سر کې محمود طرزی چې وروسته په دربار کې ډېرې ښې اړیکې رامنځته شوې، عبدالهادي داوی چې په هغه وخت کې یو د دغو غورځنګونو د مخکښانو څخه و، او تر وروستۍ سلګۍ پورې بیا مبارزه وکوله.
کله چې امیر حبیب الله خان واک ته رسیږي محمود طرزی دا له دمشق څخه راغواړي افغانستان ته او دلته په ارګ کې دی د مشاور په توګه دنده اجرا کوي. دا یو بهترین فرصت و چې هم د وه اړخه ارګ ته ځان نږدې کړي او بل په ارګ کې یو ماشوم چې نوی د بلاغت مرحلې ته رسیږي هغه خپل څنګ کې له ځانه سره ونیسي هغې ته روزنه ورکړي. بالاخره دا روزنه ورو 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 تر دې مرحلې رسیږي چې د پلار وفات وروسته د خپل توره لیتکی را باسي او د افغانستان استقلالیت غواړي. د افغانستان استقلالیت په حقیقت کې دا د مشروطیت غوښتونکو د غورځنګ هدف و او دوی دا هدف په 1919 کال کې د شاه غازی امان الله خان په مدبرانه لارښوونه د نادر خان د تورې پر مټ او د افغانستان د خلکو د بشمیره سرخندنو په پایله کې ارمغان ته ورسېد. بله مرخان سي محترم، هغه وخت چې د واک ته رسېده د غازی امان الله خان د واک په اړه ته بحث کوو، د هېواد ټولنیز سیاسي وضعیت په کوم حالت کې و؟ بدبختانه په ډېر بد وضعیت کې. د افغانستان په معاصر تاریخ کې د غازی امان الله خان نه مخکې د موږ شاهي دربار دا د فتنو او د عیاشیو د دربار په نوم یادیږي. تاسې له خپله له دې احظ واخلئ چې له ده وړاندې چې کوم دربار د عیاشیو او د فتنو په نوم باندې د افغانستان د معاصر تاریخ د فصل یوه برخه ګرځي، دا به څه ډول دربار وي؟ په هغه دربار کې چې د تعلیم دپاره کار نه و، د پرمختګ دپاره کار نه و. تاسې وګورئ موږ د د د امیر حبیب الله خان په ټوله اتلس کلنه 19 کلنه دوره کې یوازې یو ښوونځی درلودو، هغه د کابل حبیبیه ښوونځی و. نور ښوونځي موږ نه درلودل. یو اخبار سراج الاخبار و چې هغه مرسته وتړل شو. له دې نه علاوه دلته د پرمختللي افغانستان دپاره داسې بنیادونه چې هغه وکولی شي افغانستان په نړۍ کې پی وسیال هیواد بدل کې متاسفانه شنو. دا یوازې په دغه دربار کې نه، له امیر حبیب الله خان وړاندې د امیر عبدالرحمن خان چې د دوی د کورنۍ مشر پلار و، په هماغه وخت کې هم افغانستان بدبختانه د ده په شل کلنه دوره کې موږ یو اخبار هم نه درلود. یو ښوونځی افتتاح نه شو، یو سړک جوړ نه شو، په یو ځای کې تلګراف تیر نه شو، په یو ځای کې د فابریکې بنسټ کېنښودل شو. دا وخت د صنعتي انقلاب وخت و او نړۍ ورو ورو د صنعتي کېدو په طرف تله. خو موږ له هغې وروسته چې کله غازی امان الله خان واک ته رسیږي په شاهي دربار کې اول د حرمسرای دروازه خلاصوي او په حرمسرای کې داسې ویل کېږي د تاریخ یوه برخه دا ده چې په حرمسرای کې د په هماغه لومړنیو ورځو کې د حرمسرای په د دروازې په پرانیستو سره سل هغه نجونې او یا ښځې له درباره راویستې چې هلته دوی د نورو هیوادونو څخه راوړل شوي. بدبختانه تاسې خپله اوس دا وګورئ، د امیر عبدالرحمن خان امیر حبیب الله خان په وخت کې یوازې دوه ورځې په اونۍ کې کار کېده، چې هغه به د دوشنبې او پنجشنبې په ورځو کې دی دربار ته راته او په دربار کې به کېناسته او مسایل به یې اورېدل. له دې نه علاوه به دی په خپل کور کې و. زه وایم چې د غازی امان الله خان وړاندې افغانستان په اقتصادي، افغانستان په سیاسي او افغانستان په فرهنګي حوزه کې له نړۍ د کاروانه ډېر وروسته پاتې و او د افغانستان خلق په یوه تیاره کې ساتل شوي وو او هیڅ داسې فرصت نه و ورکړل شوی چې دوی د نړۍ د پرمختګونو څخه آګاه شي او د هغې لپاره دوی هم مټې رابډ وهي. بله روخان صاحب، په داسې حالات کې چې افغانستان د نړۍ نه ډېر وروسته پاتې و، کوم څه چې تاسو ورته یادونه وکړله، د دې سره سره غازی امان د ولس دومره کلک باور ترلاسه کړ، دومره کلک حمایت ترلاسه کړ، د ده شخصیتي ځانګړنې وې که حالات هم دې ته زمینه سازي شوې وه؟ ها، طبعا دواړه په دې کې رول لري. د ده شخصیت د کوچنیوالي څخه د ودې په حالت کې و او ډېرې ښې ځانګړنې درلودې. بل کله چې ده د محمود طرزي سره دوستي وکوله، یعنې د محمود طرزي وروستۍ مېرمن ده چې په خپل ژوند کې دریم څلور ځلې ده نامزادي کړې او دا درې ځلې د کورنۍ په خوښه چې بار ځل په طلاق تمامه شوي، ولې په وروستي ځل دلې خپله پلاره وغوښتل چې زه غواړم چې د محمود طرزي لور د ملکه ثریا سره واده وکړي.
د دغه واده یا د دغه دوستۍ په کولو سره د سیاسي ژوند هم پیل شو او هم د سیاسي ژوند کې تغیرات راغلل. د خپلې سولرمې میرمنې څخه ډېر متاثره شو، هغې ده ته ډېر ښه شخصیت ورکړ او بالاخره دی وهڅاوه چې د د پلار په لارښوونو باندې عمل وکوي. دغه ځای نه وه چې غازی امان الله خان هم خپل طبیعي ځانګړنې درلودې چې دی په یوه ټولمنلي شخصیت بدل کړي او بل په سیمه کې موجوده شرایط هم دوی ته آماده وو، ځکه د افغانستان خلکو نه غوښتل چې نور د دوو سترو هیوادونو په منځ کې د یوه داسې هیواد په توګه ژوند وکوي چې هغه د دوو هیوادونو لپاره په یو شکل سره سرحد اوسیږي. له دې ځایه وه چې د سپیسلي جهاد ناره پورته کړه او دا ناره د افغانستان خلکو بدرګه کړه او بالاخره د دریو څلورو میاشتو په تېرېدو سره یې ثمر ته ورسوله او د 1919 کال د اګست په 19مه د افغانستان خپلواکي برطانوي هند په رسمیت وپېژنده او هغه پلاوی چې ټاکل شوی اوسو دغه اعلامیه خپره کړي او کابل ته راشي. دوی هماغه اعلامیه په لاسلیک کړه او په 19 د اګست نه دوی افغانستان ته دغه د خپلواکۍ معاهده له لاسلیک وروسته کابل ته راوړه. لیدونکو مونږ سره اوسېږئ، لنډه دمه ده، بیرته راستنیږو. یو ځل بیا هم خیر راغلاست روخان صاحب محترم. د غازی امان الله خان د ماشومتوب په دوره باندې همدارنګه کله چې وخت رسیږي په دې بحث وشو او ډېر جالب و. یو تر ټولو اساسي بحث چې مطرح کیږي هغه دا دی چې کلم چې د هیواد واګې یو شخص په لاس کې اخلي، د بهرني سیاست لپاره او د خارجي سیاست لپاره، البته داخلي سیاست لپاره دوی طرحې جوړوي. کلمړی د داخلي سیاست لپاره موږ غواړو پوښتنه مطرح کړو چې د ده د داخلي سیاست اجنډا څه وه؟ ښه، په کل کې د ده د داخلي سیاست دا په ولسواقۍ ولاړ سیاست، ده غوښتل چې د افغانستان خلک قرار قرار د تمدن او د مډرنزم په طرف باندې قدم واخلي. لومړنی اساسي قانون ایجاد کړ، د بهرنیو چارو وزارت د لارې د ټول نړۍ او په ځانګړې توګه د اروپا سره خپلې اړیکې تنظیم کړې، په کور دننه د مالیاتو د راټولولو پروسه د ارق نه بیله شوه او د مصرفیت په نوم باندې نوې اداره د خزاینو ورته رامنځته شوه او مالیات بلته راټولېدل او شاهي دربار یوازې یو مشخص مبلغ پیسې پکې اخیستې، نور بیرته د افغانستان په خلکو مصرفېدې چې له دې وړاندې داسې کومه طرحه او یا برنامه نه وه. د معارف وزارت د لومړي ځل دپاره ایجاد شو، د لوړو زده کړو دپاره محصلین خارج ته واستول شول، مطبوعاتو ته اجازه ورکړل شوه. د 15 کلونو په جریان کې په هیواد کې د شاوخوا 250 په حدودو کې مکاتب رامنځته شول چې په دې کې د نجونو مکاتب وو، هم د هلکانو مکاتب وو. په کل کې د ده کورنۍ سیاست دا په مډرنزم ولاړ وو، په اقتصادي لحاظ ډېرې ښې طرحې نه یوازې ایجاد شوې بلکې عملا تطبیق ته لاړې. دلته د ریل ګاډي پټلۍ، د سیمداره تلیفون یا تلګراف موضوع چې له ده وړاندې یوازې جلال آباد کابل نخلول شوی وو، ولې د ده په راتګ سره د افغانستان ټول لوی ښارونه ونخلول شول، د لویو لارو د جوړېدو چارې پیل شوې، د کابل تر کندهار، د هرات تر هرات، د کندهار تر هرات، د شمالي ولایتونو ته د افغانستان سرحداتو نقطې تثبیت شوې او په هڅه دا وشول چې قرار قرار د افغانستان خلک د تورې پر ځای په قلم تمرکز وکړي او قلم دې ته لاره خلاصه کړي چې په یوه آګاه ویښ ملت باندې بدل شي. ولی بدبختانه په کور دننه یو سلسله سیاستونه باعث د دې شول چې هغه د ټکر سره مخامخ شي. بله، دې ته به وروسته راشو. روخان صاحب، د معاصر افغانستان بنسټ ایښودونکی مونږ ورته ویلی شو،
دا چې د نړۍ سره ځان سیال کاوه د ماډرنیزم په اصطلاح باندې څنګه د انګیزه د ترلاسه کړله کوم لامل نو اصلا زه غواړم چې یوه اشتباه اصلاح کړو د معاصر افغانستان بنسټ ایښودونکی دا به لویه خبره وي ځکه دا د افغانستان په تاریخ کې د احمدشاه بابا په نوم باندې تسجیل شوی چې د معاصر افغانستان د میرویس خان نیکه او یا د هوتکی پاسون وروسته چې معاصر افغانستان رامنځته شو هغه د احمدشاه بابا په وخت کې و. خو په کل کې د وخت افغانستان او د مډرن افغانستان بنسټګر نوم ورکول شو چې د وخت او مترقي افغانستان لپاره کار وکاو. د دې ټول حسم دا و چې سړول کېدی شي چې هغه وروستي انکشافات چې د شلمې پیړۍ په پیل کې په اروپا او امریکا کې رامنځته کیږي هغه په افغانستان کې هم وي. تاسو وګورئ د په خپل اوږده سفر کې چې کله اروپا ته ولاړ له هغه ځایه د تمدن ډېر ښه سوغاتونه افغانستان ته راوړل، دا مختلفې کارخانې راوړې، مختلفې فابریکې راوړې، د وسلو جوړول ډېرې بهترینې فابریکې وې د هغه وخت چې دلته افغانستان درلودې. د هغې سره په څنګ کې د راډیو دپاره کار وشو، راډیو راوړل شو افغانستان ته، دلته د پرمختګ دپاره ډېر ښه زمینه سازي وشوه. وګورئ یعنی سل کاله وړاندې یو سل شل کاله وړاندې په افغانستان کې دلته موټرونه پیټ کېدل، پرزې راوړل کېدې، دلته پیټ کېدل، حتی افغانستان په مختلفو صنعتي فابریکو کې دلته ملن پانګونه وکړه او افغانستان خپل تولیدات درلودل. او دا ډېره تجربه وره ده چې یو شل شل کاله وړاندې موږ دلته ډېر ښه امکانات درلودل. د خلکو ته ازادي ورکړه، د خلکو ته فکر ورکړه. دی وایي چې ما د ده یو ډریور و، دا د هندوستان و، چون په هغه وخت کې زموږ خلک ډېر له دې فرهنګ سره بلد نه وو. دی وایي چې کله به چې ما د خپل ډریور راوغوښت او ما به ورسره کیسې کولې، دا ډریور برک دیده او ډېر به ورخطا و چې اوس به شا ماته څه وایي، او کله به چې ما سوال کوم دی به له دې سره ډېر ټوټېده او هغې وروسته به یې ځواب راکوم. وایي ما ورته ویلي چې ته نه، له دې وروسته به زما سره ډېر تیز غږېږي. او وروسته همداسې وشول چې ډریور به بیا چې کله ما راوغوښتو ډېر ما سره به یې ډېر په جرأت کیسې کولې. وایي له هغې وروسته ما بیا دته او خلکو ته دا واضح کړه چې انسانان د دندو او وظایفو له مخې توپیر کېدی شي چې یو څوک به شاه وي، یو به وزیر وي، یو به امی وي. ولې دا د ارزښت له نقطې نظره ټول یو شان دي. هلته ډریور، هلته ګارډ، هلته سیمنصب، هلته امیر، هلته شاه، دا ټول د خدای پیدایښت دی، یو مخلوق دی. ګورئ په دې کې ډېره ستره فلسفه پرته ده. دا فلسفه دا ده چې د دا فکر ورکوو چې د قانون په وړاندې له الف تر یا ټول افراد یو شان ته دي. د داسې وې ټولنې دپاره مبارزه کوله. دی به چې کله د باندې راوته چون دی په ښار کې ګرځېده، د نهایي هڅه دا کوله چې خلکو ته دا روحیه ورکړي چې دوی د شاه سره ډېر په ازادانه ډول خبرې وکړي. پخوا داسې داسې پوهېږئ چې دلته نظامونه ډېر استبدادي وو، او په هغه استبدادي نظامونو کې امیرانو ته، شاهانو ته ورته د هغوی سره خبرې کول، د هغوی سره ناسته ولاړه، دا به د عوامو دپاره یو ډول خیال و. خو دا خیال ده په حقیقت تبدیل او کوشش کاوه چې دی داسې یو څه حتی په ځینو فابریکو کې به چې کار کېده، چون هلته راډیو تلویزیون نه و او د ده د چیرې سره ډېر خلک آشنا نه وو چې دا شاه دی، دی به فابریکو ته ورته او د مزدورانو سره به یې له نږدې کیسې کولې خبرې. هغوی به یې هڅول چې د شاه په رابطه به یې معلومات ورنه غوښتل، هغوی به مثبت نظر ورکوو. بیا به یې دوی هڅول چې د تاسې مزد کم دی، تاسې مظاهره وکړئ چې مزد مو زیات شي. هغه کارګرانو به ورته ویل چې موږ شاید وظیفه په خطر وکړي، ده ورته تضمین ورکوو. مظاهرهچیان به راووتل، مزد به یې غوښت، سبا ته به یې مزد جیک شو. دا له دې خاطر چې دی خلکو ته فکر ورکړي چې تاسې دا غوښتی شئ. خو بدبختانه دا ټول هغه وخت چې د ناکامۍ سره مخامخ شول چې کله په کور د ننه او بهر یو سلسله سیاستونو تغییر وخوړ. برخان صاحب، د اساسي قانون د نظامنامې یادونه وشوله چې د په سیاست کې لومړی اساسي قانون تصویب کړ، د هغې لپاره د بیان د ازادۍ په موضوع څه پیشبینی شوې وه؟ ښه، د دقیقا هغه ماده مې له ذهنه وتی. ولې د مطبوعاتو ازادي د نظامنامې یو له اساسي
اصول څخه وا په ایږي کې ځانګړی بحث د افغانستان د مطبوعاتو پر ازادۍ شوی لدغه قانون نه تصویب وروسته د افغانستان په مختلفو ولایتو کې او په ځانګړې توګه د هرات په حوزه کې ګڼې ورځپاڼې مجلې له چاپ راووتې او دوی خو په مستقلانه شکل سره په فعالیت پیل وکړ. غازی امان الله خان د بیان د ازادۍ دپاره متحد ژمن او د هغې د اصولو رعایت غوښتونکی شخصیت و. هغه غوښتل چې خلک د مطبوعاتو د لارې د راډیو د لارې د رسنیو د لارې نه یوازې خپل اظهار نظر وکوي بلکې له دې لارې د دولت په برنامو کې د اصلاحاتو وړاندیزونه هم وکوي چې همداسې وشول. ده به هر سهار اخبار مطالعه کوم، هر سهار به چې دی له خوبه پاڅېده اول به ده اخبار راخیستل، لیدل به یې چې تېره اونۍ څه شوي دي، تېره ورځ څه شوي دي. هلته امکانات محدود وو، خو کوم اخبارونه به چې چاپ کېدل یا به په نورو ولایتو کې، هغه به چې تر کابله را رسېدل هم ده به نهایي کوشش کوو چې دا مطالعه کړي، دا وګوري چې په مطبوعاتو کې څه تېرېږي او د خلکو تقاضاوې او غوښتنې څه دي. د مطبوعاتو ازادي د دې باعث شوه چې د ده دورې ته یې د ویتلۍ دورې نوم ورکړ، او دا په دې چې خلکو په ازادانه شکل سره دا د ازادۍ معنا وه چې خلک راپورته کېږي ورو ورو د نظام خلاف. د ده روحیه دا وه چې خلک دې په ازادانه ډول سره غونډې وکوي، جلسې دې وکوي، بیا له دې جلسو څخه چې یا د دغه ناستو څخه یا د ولس له احساساتو څخه چې ناوړه استفاده وشوه دا بل بحث دی. بله روخان صاحب، بل بحث د خارجي سیاست اړوند مطرح کیږي، په دې کلم چې په هیواد کې رغنیزې چارې پیلېږي، هیواد ته په پوهنیزه سطحه کې کارونه کیږي، مجبور دی هغه د قدرت څوک چې په قدرت کې دی د نور نړیوالو هیوادونو سره دوی اړیکې ولري، په هغه وخت کې غازی امان د کومو هیوادونو سره پراخې تجارتي سیاسي اړیکې درلودل؟ ها، په هغه وخت کې غازی امان الله خان د خپلواکۍ له اخیستو وروسته د خپل بهرني سیاست هغه محترم فتورونه مشخص کړل او د ولس سره یې شریک کړل. موږ د لومړي ځل دپاره د پخواني شوروي اتحاد سره سیاسي روابط پراخ کړل، په رسمیت د دواړو هیوادونو ترمنځ هغه ډیپلوماتیک اړیکې پیل شوې، افغانستان په رسمیت وپېژندل شو. له هغې څخه وروسته د برطانوي هند سره ښې اړیکې درلودې، د ترکیې سره یې ښې اړیکې درلودې، په هغه وخت کې ترکیه یو لوی هیواد و، ځینې ساحې نور هم درلودې. په اروپا کې د جرمني سره او د په ځانګړې توګه د فرانسې سره یې ډېرې ښې اړیکې رامنځته کړې. د لومړي ځل لپاره امریکایان افغانستان ته راغلل او د افغانستان د نظام په رابطه باندې د افغانستان د خلکو سره د افغانستان د ولسونو سره کیسې وشوې. له هغې وروسته چې دغه پلاوی بیرته امریکا ته ستون شو، افغانستان په رسمیت هم وپېژندل شو او سیاسي روابط له هغه وخته بیا د امریکا سره هم پیل شول. په کل کې غازی امان الله خان د عربي حوزې سره، د آسیایي هیوادونو سره او د اروپایي هیوادونو سره ډېرې ښې اړیکې درلودې. په هغه وخت کې دلته په سیمه کې برطانوي هند، ایران، ترکیه او شوروي اتحاد وو. دلته نور هیوادونه چې اوس په ساحه کې حضور لري، زه فکر کوم چې شاوخوا شپږ ویشت هیوادونه چې اوس په دغه منطقه کې شته دي، دا د هغې په هغه وخت کې دوی حضور نه درلود، دا بیا وروسته وروسته ورو ورو آرام آرام رامنځته شول، ځکه د منځنۍ آسیا هیوادونه نه وو، دا ټول د شوروي چتر تر لاندې وو. هند په کل کې لویه وچه وه، بیا دلته یا د بنګله دېش و نیپال و مالدیف و پاکستان و دا هیوادونه ټول په حقیقت کې دا یوه وچه وه چې د هند د نیمې وچې یا د لویې وچې په نوم باندې شهرت درلودو. غازی امان الله خان د دغه ټولو هیوادونو سره ډېرې دوستانه اړیکې پاللې، دی ډېر خوشباوره انسان و، په بهرني سیاست کې ډېر محتاط مخکې نه لاړ او د ډېرو هیوادونو سره ډېرې په دوستۍ کې نږدې شو، بالخصوص د کمال اتاترک سره، د هغه وخت د ترکیې د رژیم سره یې ډېرې ښې او نږدې مناسبات درلودل. هغوی ترکان راغلل افغانستان ته، په افغانستان کې په زیربنایي پروژو کې پانګونه شروع کړه، د فرانسویانو سره د ډېرې ښې اړیکې رامنځته کړلې. د غازی امان الله خان په وخت کې که د مسلمانو هیوادونو په قطار کې وو، د ترکیې او د مصر سره ډېرې صمیمانه اړیکې درلودې، او په اروپا کې بیا
د فرانسویانو او د جرمنیانو سره ډیر بهترین مناسبات قائم کړل، حتی د هغوی ګروپونه راغلل افغانستان ته، دلته کار شروع کړو، پروژې شروع کړې، برنامې شروع کړې. دغه خوست کې تاسو دغه انکشافات چې ګورئ، دلته د هغه وخت کې د جرمنیانو پروژې وې، خو انکشاف دا بیا د زرشا په وخت کې ورکړل شو. ولې هغه پیل د همغه 1900 1920 درویشتمو کلونو وروسته. بلې، ښاغلی روحان صاحب دا اروپا ته سفر کړی و، د دې سفر انګیزه څه وه؟ په دا سال کې چې هېواد هم داسې حالاتو کې و چې مخ پر وده کې و، دا اروپا ته ولاړ، د دې سفر انګیزه څه وه؟ ها، ده غوښتل چې وګوري، نړۍ ته ولاړ شي، اروپا ته ولاړ شي، او په اروپا کې دی د تمدن مختلف سوغاتونه وګوري، او بیا هغه افغانستان ته را انتقال کړي. چې همداسې وهم شول، ولې کاش چې ده دونه موږ سفر نه وای کړی، ځکه شپږ میاشتنی سفر د دې باعث شو چې دلته په کور دننه دښمن ځالې جوړې کړي، او دا ځالې بیا وروسته د ده دپاره په سرخوږۍ بدلې شي. د هدف دا و چې لاړ شي غرب ته، او له غربه امکانات پیدا کړي، او بیرته هېواد ته راستون شي. بدبختانه شي، نتیجه یې مثبته نه وه. یعنی فکر کوئ د یوه سیاسي تېروتنه وه، او دې تر څنګ د ځینې قوانین تصویب کړل، یوه مادې ایجاد کړلې چې مثلا نجونه باید د ټکرۍ د سره ایسته کړي، همدارنګه ځینې ورته موضوعات پتلون دوی باید واغوندي، سلام باید په لاس ور نه کړي، یوازې سر کته کړي، ځینې دې ته ورته موارد دي. ته کومې نیمګړتیاوې تاسو په ګوته کوئ؟ ها، اصلا تاریخ کې دا څوک نه شي ثابتولی چې غازی امان الله خان دی او چاته ویلي وي چې پړونه ایسته کړي. دا د هغه وخت هم تبلیغات و، دا د اوس هم تبلیغات. غازی امان الله خان په هغه وخت کې غوښتنه دا وه چې د یوه منظم مدرن حجاب په دودولو سره دی نجونو ته د زده کړو زمینه مسایده شي، د کار زمینه مسایده شي. دا تاریخ خو ډېر شیان خلق ورپسې وایي. حتی ما په یو کتاب کې لوستي وو چې دوه په ځای ځای کې کسان کېنولي وو، او چې کومې زنانه به برقه په سر واغه به په چنګک پرې ایسته کوله، در حال کې چې دا منطق نه مني، او دا شیان هیڅ حقیقت نه لري. حقیقت دا دی چې د ښځو د حقوقو دپاره ډېره اساسي مبارزه پیل کړه. هغه د ښځو حقوقو، د ښځو زده کړې وي، د ښځو د کار او شغل په رابطه باندې، او د په مجموع کې د میراث، او یا په کل کې په انساني ټولنه کې د ښځې په حیثیت او نقش باندې د تمرکز درلودو. دا بیا د دښمن تبلیغات وو چې پړونه یې ما په سره وایي، د کوره د باندې اوسېږي، د کورونو دروازې خلاصې کړي، دا ټول بیا افواط. وخت مو کم دی، په وروستیو کې په لنډ شکل د ده د ماتې لاملونه څه وو؟ فقط وایي که په کل کې ووایي، د ده د ماتې لامل د افغانستان د خلکو د سیاسي شعور یا د سیاسي کچې ټیټوالی. دښمن راغی افغانستان ته، بهرنی دښمن، دلته د افغانستان د خلکو له ټوټ سیاسي شعور او یا نالوستې حالته استفاده وکوله، بلاخره د ده په وړاندې متحد کړ. دی نه کافر وو، دی نه ملحد وو، دی نه کمونیست وو، دی یو مترقي، خیرپا، اسلام پال او بشر پال افغان شاه وو چې د یوه مډرن افغانستان دپاره یې مبارزه کوله. دا ډېره لرې ده چې یو څوک دې ووایي چې د پیدا شوي مسلمان مور او پلار څخه د دی پیدا، او بیا د پیغې باندې داسې فتواوې صادرې شي. ښه، دا نو دښمن دا غوښتل نه چې افغانستان د مترقي وي. هغوی د یوه محتاج افغانستان هیله درلود، او دې هیلې ته بدبختانه د موږه د خلکو د شعور د ټیټوالي له امله دوی ورسېدل، او افغانستان له هغې وروسته چې دی له دغه هېواده ووت، بیا تر نن ورځې د پرمختګ او د ترقۍ داسې سرق چې هغه د خلکو په ژوند کې تغییر راونی ونه لید. بله، ډېره مننه. سلام د غرغښت تلویزیون لیدونکو، تاسو د غازی امان الله خان په اړه د هغه لی رئیس نصیر احمد روحان څرګندونې واورېدلې. کورې ودان چې موږ سره یې برخه اخیستې وه، خپرونه هم دلته پای ته رسېږي. ما محمد ارغوان ته په کیمرا کې هغه لی زیارت خان ته تخیل صاحب ته اجازه ورکوي. په لوی رم سپارمه د سرلوړي افغانستان پیدا.